سلامونه ملګرو، تاسو ته څنګه پته ده چې په پښتونخوا کې د سرکاري ملازمینو تنخواه یو څو ورځې لیټ شوې وه؟ نو یو پولیس والا ملګری دی، هغه پې یو ښکلی نظم تیار کړی دی، راځئ چې وویل. او تنخواه به راشي او کنه، تنخواه به کله راځي؟ او دغه خبرې دي چې هر وخت مې زړه له راځي. د روز نام چې په خوا کې مرزا پټ منشي ته داسې وې، او دغه الک چې کور ته لاړو دی به کله راځي؟ نو غیر حاضر لین کې اوسېږي، غیر حاضر لین ته راځي، غیر حاضر لین کې اوسېږي، غیر حاضر لین ته راځي. او ځینې خلک بې تپوس د مرزا نه کور ته ځي، ځینې خلک بې تپوس د مرزا نه کور ته ځي. غیر حاضر، غیر حاضر، غیر حاضر، غیر حاضر. او وې روز نام چې راته لرکړه، ویلې راشه غیر حاضر. روز نام چې راته لرکړه، ویلې راشه غیر حاضر. پدینی مونی مشپو د شبا سین سوگ رازی، غیر حاضر، غیر حاضر، غیر حاضر، غیر حاضر. او استا د ظلم بس وایا، کوشان کوس نه چرت لاړی، نو دا می وورا بیا بدی پون ون ټوټو کی راوړی.